بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نننۍ ویډیو چې دا نو دا زمونږ د جان حبیب دا جان حبیب دا خبره کوي چې زه د علی شاه 007 د مور اپریشن کوم نو جان حبیب زه تاته دا پیغام در کوم چې مهرباني وکړه چې تر دې ښځینه نور په قلار شه ځکه چې دې ته تا حوزار تیره کلي او کالی کوتکی ټول هر څه د پسې راغستې دي نو دا هر څه بیا به هیڅ هم نه وي ځکه چې بېعزتي دې کوي نو ښه خبره داره چې تر دې ښځینه نور په قلار شه په دې ښځه پسې نور مزه او نه نورې په دې ښځې پسې ته د ویډیوګانې کوه ځکه چې دا ډېره بې شرمه ښځه ده نو دا کوتکی چې کوم ورسره دی نو دا کوتکی بیا په تا باندې منډي نو ښه خبره نه ده نو مهرباني وکړه چې دې ښځینه نور په قلار شه ځکه چې دا خپلې پهاشۍ ته پرېږده په دې باندې خبره څه اثر نه کوي که په دې باندې خبرې اثر کولی نو په دې به خلکو دومره ویډیوګانې جوړې کړې چې دې خلکو خلک ډېر زیات ستړی کړلو نو مهرباني وکړه جان حبیبه چې دې ښځینه نور ته په قلار شه ځکه چې په دې ښځه باندې څه خبره اثر نه کوي که په دې پسې ته ویډیوګانې جوړې نو دا پسې دا کوتکی او دا تیل دا هر څه ته پسې راخلي او درته ښیي وایي دا باندې منډمه نو مهرباني وکړه جان حبیبه خپله بېعزتي مه کوه ځکه چې ډېر عزتدار سړی او عزت دې دی نو هسې ځان مه خرابوه په دې ښځه باندې نو مهرباني وکړه چې دې ښځه نور په قلار شه ځکه چې دو خاصې مشیره مونږ ته ګنده کړله او پاشی خوراک لا زګه چې د دې د لورا ډیر زیات بربند غړیږي علی شاه 007 او دا بړوا او ته ولاړی شاته ته دې ګیره ته مو ګورا چې څومره غټه ګیره پریخي ده او دې باوجود د خپل لور بربند غړی او داتې کیمرې شاته ولاړی او ویډیو غارې تی کوي نو مهرباني وکړه جان حبیبا چې تر دې خزینه نور په قلار شه زګه چې دا د پسیدا کوتکه د باندې بیا منډي نو خبره نه ده نو مهرباني وکړه جان حبیبا ته زما دا پیغام دی چې تر دې خزینه نور په قلار شه زګه چې دا ډیره بے شرمه خزه ده نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کوم وه نو دا د جان حبیب او د سونیا شاه په باره کې وه ستاسو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس مالی اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله.